لا شرک نہ مونگ بیزاریو توحید مونگا امانا لے مذہب زمونگ اسلام دے امام و پیغمبر دے معبود زمونگ اللہ دے لعرش کرسی نبر دے ان الحمد للہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وقال صلى الله عليه وسلم حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا أو كما قال صلى الله عليه وسلم رب العالمین احکم الحاکمین دا ټول مخلوقات مکلف پیدا کړی دی. مکلف معنی دا د هر چا ته داغه د شان مناسب کارونه ورسپارتلی دي چې ته به د رب العالمین په دې طریقه معنی عبادت او بندگی کې او ته به په دې طریقه معنی کې او ته به په دې طریقه کې ملائک د رب العالمین په هغه مناسبه طریقه د رب العالمین بندگی کوي. دا ټول حیوانات او مایعات او نباتات جمادات دا ټول د رب العالمین بندگی کوي. و ان من شیء الا یسبح بحمده ولکن لا تفقهون تسبیحهم. دا ټول د رب العالمین بندگی کوي او د الله تسبیحات وای دا غی چې څنګه مناسب ورسره خو مونږ او تاسو دا غی په عبادات او تسبیحات معنی نه پویګو. زمون عدم علم او نه علم دا د دې دلیل نه چې دی د الله بندگی نه کوي د الله بندگی کوي. یو د مخلوقات نه مونږ او تاسو انسانان او پیریانی مونږ الله به مقصد به هدف نه پیدا کړي بلکې مونږ مکلف پیدا کړي. مکلف معنی دا ده چې دوی ته به اوامر متوجه وي دا حکم به مني دې ته به نواهی متوجه وي دینه به ځان ساتي. نو یو د اوامرو د الله نه دا ده چې تاسو به رب العالمین هغه یو ګڼئ تنها به ګڼئ
هم په ذات کې هم په صفاتو کې په ربوبیت کې په الوهیت کې الله په خپلو کارونو کې تنها دی. الله چاته دا خپل کارونه قطبان او غوثان او اوتاد او اولیاء او بزرگان او پیران او باباګانو ته نه دي سپارتلي، بلکې دا ټول کارونه تصرف واک اختیار د الله دی، دې ته ربوبیت وایي. دغه شانې هغه شی چې ته پکې ثواب ګڼې د هغې کار کولو کې دې ته عبادت وایي، دا عبادت به خالص د الله د پاره کې. مخکې موږ تاسو یو څه ناڅه شیان وپېژندل، مؤمنانو مسلمانانو عقیده جوړول اساس او بنیاد د قبلېدلو د ټولو اعمالو دی. چې د یو انسان عقیده کې شرکی، د یو انسان عقیده کې د الله سره شراکتی، که دا زر رکاته منځونه کوي د شپه ورځ کې، ټوله ورځ روژه وي، ټوله شپه د الله په بندګۍ ولاړ وي، دا عبادت مردود دی، دا عبادت د الله په وړاندې باندې قابل د قبلېدلو نه دی. لئن اشرکت لیحبطن عملک، رب العالمین پیغمبرانو ته دا وایي که تاسو نه شرک وشو او شرک مکو ټول اعمال برباد دي. پیغمبران شرک نه کوي، شرط کې دا لازمه نه چې دا د واقع شي، دا تعلیم د امت ته چې پیغمبر ته الله داسې وایي. ما تا ته خو په طریقه اولا معنې دا خطاب متوجه دی. هره ګناه درنه وشوله رب العالمین د مشیئت او د ارادې لاندې ده، که د الله خوښه شه معاف به دي کړي، وبه دي بخښي، جنت ته به دي بوزي، او که د الله خوښه شه د ګناه په اندازه به سزا درکړي، خو د کلمې د وجې نه به بېرته جنت ته ځي. اما شرک داسې یو ګناه ده چې یو انسان ابد دپاره په جهنم کې پاتې کوي. ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. دا زمونږ استاذو د اهل سنت والجماعت د صحابو د مؤمنانو د کتاب و سنت عقیده ده چې ګناهګار انسان د شرک او کفر نه ماسوا هر ګناه چې وي هغه رب العالمین که خوښه شه همداسې معاف کوي بغیر د عذاب نه، او که د الله خوښه شوه عذاب د ګناه په اندازه باندې بیا به جنت ته ځي. اما شرک داسې ګناه ده چې دا الله نه معاف کوي، دا د رب العالمین وعده ده. رب العالمین جنت حرام کړی دی په هغه انسان باندې چې د هغه په عقیده کې د هغه په عمل کې شرکی، د الله سره نور څوک شریکان کوي. الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم، رب العالمین د امن د بچاو د عذاب د هدایت وعده د هغه چا سره کړی ده چې د هغې په اعمالو کې د هغې په اقوالو کې ویناګانو کې شرکی الفاظ نه وي، عقیده کې شرک نه وي. الذين آمنوا أركسان إيمان ولادي مؤمنان دي دلاد وحدانية ديوال عقيدة لري، ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أو دخبل إيمان سري يو نوع دا أنواع دا الشرك ني خلط كلي قد كلي هيس نوع شرك ني كلي ظلم بمعنى دا الشرك. أولئك لهم الأمن وهم مهتدون، چه دا شرك ندي زان وسعت ايز ما مشرا ايز وانا ايز من خوري موري چې تا د شرک نه ځان وساته، د رب العالمین د تا سره دو وعدې دي، امن بچاو دنیا او آخرت کې به د الله د عذاب نه بچي. وهم مهتدون، دنیا او آخرت کې به تا ته هدایت د نیکو اعمالو توفیق، د سمې لارې توفیق، او جنت کې به خپل کور داسې پیژني، حدیث کې راځي خپل جنت به داسې پیژني، دنیا کې به خپله دروازه داسې نه پیژني لکه جنت کې چې خپل کور پیژني. دا هدایت او دا خودنه به د چای دا به د رب العالمین، او سبب چې دی د الله د وحدانیت عقیده ایمان. که د الله دیدار غواړي، د الله دیدن غواړي، د الله د مخ کتل غواړي، رب العالمین دې زموږ استاذو نصیب کی. دا یو ډیر لوی انعام دی، د الله د مخ دیدار. رب العالمین کافر ته ځان نه ښیي، رب العالمین مشرک ته ځان نه ښیي. کلا انهم عن ربهم یومئذ لمحجوبون، رب العالمین وایي د قیامت په ورځ باندې به کفار او مشرکین مجرمين رب العالمين ببردكوي، رب العالمين تخبل مخنخي، رب العالمين تخبل ديدنا وديدار مستحق نقر زي ولي دغط زلم كليدي. إن الشرك لظلم عظيم، عظيم زلم دي كليدي. رب العالمين ده تنهائي لايقو، دو وحدت لايقو، دي يوالي لايقو، أو تاو سر الشرك وكبيو نوعا أنواع دي عبادتك. إذا الله دي دار غواري، إذا الله دي دن غواري، من كان يرجو لقاء ربه،
کدا الله ملاقات غواړي دا الله دیدن غواړي. من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا، عمل دي وكي عمل موافق لسنته، ولا يشرك بعبادة ربه أحدا، أو قهيث يو نوع أنواع عبادتك رب العالمين سرتسوك مشركوا. شكل زما أستاذ عمل كده دو شرطنا برشو الله دي زمان أستاذ هر عمل دي بيغمبر بطريقه وقرزي يو دي بيغمبر تابداري صلى الله عليه وسلم دي بيغمبر اتباع زما من زما روجا زما زكاة زما خادي زما غم زما تعلق زما غوانتوب زما ناس تفاستا زما ملګرتوب د یو چا سره زما حج او روجه زما جهاد او هجرت زما ذکر او اذکار زما تلاوت او وعظ نصیحت امر بالمعروف دا به ټول پیغمبر په طریقه دا ټول پیغمبر کړی دی. هغه انسان او زمونږ غوندې ودونه کړی دی، بچی راوړی دی، غمونه تیر راغلی دی، ترونه مړ دی، بچی مړ دی، ښځې مړې دی، هغه څه کړی دی، خادی پرې راغلی او غم پرې راغلی دی، هغه څه کړی دی. دغه ټوله ولکم فی رسول الله اسوه حسنه، ستاسو لپاره د پیغمبر په ژوند کې ښایسته اقتدا ده. نو کله چې زما ستا په عمل کې دا شرط پیدا شو، ته د الله د دیدار مستحق ګرځېږي. او دویم، ولا یشرک بعبادت ربه احدا، د رب العالمین سره به یو قسم نه شریکې، نه ملائک، نه پیغمبران، نه اولیاء، نه مړي، نه ژوندي. مؤمنانو مسلمانانو، ځینې کارونه مونږ پېژندلي او زمونږ کې شته دی، شرکي اعمال دي، ما او تا پرې نه پوهېږو. وما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشرکون، ځان ته مؤمنان وایي، ځان ته کلمه بویه وایي، منځونه هم کوي، سره د منځونه او سره د کلمې مشرکان دي. حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي، یو د هغه شرکیاتو نه یو انسان ځان ته کور ته ګاډي موټر ته حیوان ته یو شی زړون کي، من تعلق شيئا وكل اليه، چې کوم شی دې ځان ته زړوند کړو مخې ته وسپارم، په سترګه مې دانه ختلې ده، ستنې ته راژوند کړي، ستنه علاج دی، په لاس باندې مې درد دی بند مې اچولی دی، زیړې مرض مې دی بند مې اچولی دی. من تعلق شيئا وكل اليه، من تعلق تميمه فلا اتم الله له، چې د هر شي د مرض د پاره دې کوم شی ځان ته ژوند کو، الله به ستا دا مقصد او هدف پوره نه کړي. ومن تعلق ودعه فلا ودع الله له، او دغه شانې که چیرته یو انسان هغه ځان ته یو کنجکه واچوي، کنجکه ژوندی، صدفونه ژوندی، ولې دا بدن کې مې اطمینان سکون نشته دی، فلا ودع الله له، الله به دغه انسان ته سکون اطمینان آرام ورنکي. بل معنا دا ده، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خیری کلی الله دې ته سکون ورنکي، الله دې د مقصد پوره نکي، د کوم مقصد لپاره چې دا بند اچولی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې شیانو موږ منع کړي. موږ او تاسو ګاډو موټرو ته توره ټوټه ځوندو، ولې؟ چې نظر نشي، نظر ماتې دپاره. مونږ او تاسو په کورونو باندې ښکرونه د غویانو ږدو چې نظر نشي. مونږ او تاسو د شر مخلکۍ ګاډي باندې ژوندو، شادوګان ژوندوي، د دې دپاره چې مصیبت پرې رانشي، نظر نشي. هر یو شی چې د نظر دپاره انسان بچی ته ژوند کې، ځان ته ژوند کې، کور ته ژوند کې، ګاډي ته ژوند کې، حیوان ته ژوند کې، پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي، دغه ارمان دی الله ستا پوره نه کړي، او تخیری کړی دی، او دغه ته وسپاره، دا ټوټه دې بستا نظر بند کړي. چپلۍ ورته ژوندۍ ګاډو ته سړی چپلۍ به تاسو ګوري، دا ولې؟ چې دا نظر نه شي. موږ او تاسو کلیمم یو، موږ تاسو مسلمانان یو، موږ تاسو منظورم کوو، او داسې کارونه زموږ نه کېږي چې موږ ته سره خیال هم نه دی چې دا شرک دی. من تعلق تمیمه فقد اشرک، پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي، داسې شیان چې انسان ځان ته ژوند کړي، دغه شرک وکړه، شرک. مؤمنانو مسلمانانو، دې ته ډېر زیات انتباه پکار ده. د خیر او د شر مالک الله دی. موږ او تاسو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعاګانې ښودلې دي، بچې دې نظره شو، اعوذ بکلمات الله تامات من شر ما خلق، اعوذك بكلمات الله تامة ومن كل شيطان وهامة من كل عين لامة، بچیتا دمومه د الله په کلماتو، د الله په صفاتو معنی، د الله په کاملو کاملو کلماتو باندې، صفاتو باندې.
ده هر یو مرز نه ده هر یو بدسترگی انسان نه سیدان نظر حق ده حدیث کی رازی العین تدخل الرجل القدر والجمل القدره سترگی نظر دا وخ څومره غټ ده دا غټ وخ دله دغه نظر باز انسان دره کټی تاچ چې نظر یک دواره ترپک او چونک یو کټی سم و الرجل القدر او دا غټ پټ انسان نظر کوي او قبر ته نباسي معنی وجنی نظر دسی تاثیر پکې شته العین حق نظر حق ده خو علاج دا نه ده چې ته ځان د تورې ټوټې واچوه بن واچوه سپلی ژړنده کړه دا علاج نه ده علاج رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته ښودلی دی د هغه حسن او حسین نمسی و نظره شي و چا نظره کړي و قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس په دې دو سورتونو یې دم کړل دا د ټولو مرضونو علاج دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته طریقه ښودلې ده کلمات یې ښودلې دي دعاګانې سورتونه آیاتونه پرې ووایه دا نه چې غټه بنګله جوړه کړه او دا شانې غټ غټ ښکرونه پرې کېږده چې نظره نه شي ټوټه پرې راژړنده کړه نه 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 دا اعمال موږ کوو او موږ نه پوهېږو چې دا شرک ده دا شرکي اعمال دي زمونږ ستاسو عمل پرې بربادېږي ایمان پرې بربادېږي هدایت د الله نه محرومېږو د الله د دیدار نه محرومېږو مکوی دا کارنا پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای دا کارنا مکوی بل اغه عمل چې زما اوستا عمل دین او ایمان بربادای د الله نه ما سوا د بل چا په نوم باندې منخته نظر حلالک ذبحه دا د پلانی بابا په ما قلنګ دی قبر قلنګ دی یو مال هغه په څه کې په کال کې دا زوړم الله تعالى فرمى قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين تاخو عبادت ده الله ولي پیغمبر دي خلق ده منبر بسر ما نوايا زما بدني عبادت مالي عبادت زما جند مرگ ده بد الله ده پاره قرباني ذبح حلالك تاخو مالي عبادت ده اكيد قبر كنو مانيكي دسي خلق شتا شاقه قبرونو تا ده قبر ملنگانو تا ده قبر منجورانو تا د دې لپاره وړي چې زما په مال کې خیر او برکت بابا واچي ما ته دې کرا نه کی ما باندې کټ چپ نه کی زما په سر او مال کې تاوان او نقصان را نه شي چې هر یو انسان دا خوف او دایره دا حق د الله دی چې د الله نه موږ دایره وو او د سیره کول د مخلوق نه به د مړی نه د دې نه بل غټ شرک نشته دی دا شرک اکبر کې راځي مؤمنان مسلمانانو الله تعالی فرمایي فصلی لربک وانحر مزد الله د پاره کوا او قربانی د الله لپاره کو د الله کو نو معنی لعن الله من ذبح لغير الله رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په هغه انسان چې هغه د الله نه ما سوا د بل چا په درگاهونو معنی ذبح حلال کی کوي لعنت په ویل د الله د خپل رحمت نه ابد د پاره لري کی لعن الله لعنت معنی الطرد والابعاد عن رحمت الله د الله د رحمت نه لري کول جنت نه لري کېدل الله دې هغه انسان د خپل جنت نه لري کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای من ذبح لغير الله کله الله نه ما سوا د بل چا په نوم باندې د بل چا په درگاه باندې هغه څه کوي ذبح حلال کی کوي مالونه حلال کی چرګان حلال کی نور او شان د دین خکته شي ان که یو مچ د یو درگاه په نوم باندې دی ورک جهنم دی زید پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای د بنی اسرائیل په زمانه کې دوه کسان روانو په یو درگاه ورته ریدل درگاه کی پاتک اچولیو اغه من جورانو بس اغه سړی تر اغه پوری نه پری خوستو چې د دې بابا ونو مانی او شی نظر نه کی او شی ورانرته پیسې خوراکی شی ذبح الالک ارشی چی دو کسان راغل ایو ته ویل چی ما سره خو هیڅ شی نشته چی به ورکم تلاشی میکای وای کای چې هم سره نه پری درگاهونو کی مچان ډیری و دا یو مچ را والو دی بابا وقف کچ دا بابا ستا پون مان می دا در ورته بس پری بدی دو دا مچ پاسان چه مچ را واخست ورته دا خبره ده فخلا سبيله فدخل النار لا رو ته خوشک لا اغه انسان جهنم ته بدی کار مان لاړ دوزخ ته پی لاړ دی یو مچ غوندی شه معمولی د الله نه ما سوا د بل چا پون مان ورکا رب العالمین اغه انسان چیرته بوته جهنم ته پی بوته منګو تاسو پورو پورو مالونه پورو پورو پیسې پورو پورو دیګونه د قبرونو په نوم باندې لیکو ورکو فدخل النار هغه انسان جهنم ته دی الله بوته ابل سره ایمان پکیو قوت پکیو د ایمان والاو
وی ما سره څه نشته، وی که څه نشته یو مچ خو پیش کړه بل خلاص نشو. وی د الله په ذات مې د قسمې مچ نه چې د مچ هغه وزر هم نه ورکوم د بابا په نوم باندې، دا خو شرک دی. وی چې نه ورکه قتل دی وجل دی، وجل مې قبول دی خو ور مې قبول نه دی. ابو دردا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي، ابو دردا که ټوټې ټوټې شي په ور باندې وسوځولی شي خو شرک به نه کوي، شرک نه به ځان ساتي. هغه انسان انکار وکړه د دینه، والله چې مچ خو لا ډېر غټ دی چې د مچ وزرم د رب العالمین د نوم نه ما سوا د بل چا په نوم باندې نه ورکوم. هغه یې راواخیسته او مړ یې کړ، قتل یې کړ، په شهادت یې ورسو، فدخل الجنه. رب العالمین په دې ایمان او په دې عزم په دې شهادت باندې جنت ته داخل کړ. مؤمنانو مسلمانانو ډېر دا کارونه موږ معمولی ګڼو او دا به شرک وي، په دې باندې به انسان جهنم ته ځي، دوزخ ته ځي. مؤمن مسلمان باید د خپل ایمان او عقیدې نه ځان خبر کړي، او چې دا ایمان او عقیده دې برابره نه وي هیڅ یو عمل دې نه قبلیږي، هیڅ عمل. مؤمنانو مسلمانانو نظر منښتې د غیر الله په نوم باندې، د الله نه ما سوا د بل چا په نوم، د مړو د باباګانو د قبرونو او د بوتانو په نوم، دا مشرکان خلک هغه څه کوي منښتې مني چې ما ته تاوان را ونه رسوي، ما ته دیکه را نه کړي، په ما کټ چپه نه کړي، زما سر و مال کې نقصان را نه شي، زه تیریږم. ابراهیم علیه الصلات والسلام ته قوم راغی، مه کوه دا خبرې دی بوتانو پسې، ګوره تکلیف به در ورسوي، ضرر به در ورسوي. هغه ورته وایي چې ښه، تاسو د رب العالمین نه نه یېریږئ چې د الله سره شریک مقرروي، او زه د دې کاڼو بوټو خټو نه ویریږم او د دې مړو نه ویریږم. ولې؟ خوف او خشیت عبادت دی، دغه یره به زما د رب العالمین نه وي سره د تعظیم نه. مؤمنانو مسلمانانو، یخافون بالنذر ویخافون یوما کان شره مستطیرا. نظر د رب العالمین په نوم باندې ومنه، هغه پوره که او چې پوره دې نه که. ولې پوره کړې؟ ځکه د عظیمې ورځې د شر نه چې هغه ډېر سخ او تریخ دی، وګود دی، د هغې نه یېرېږم. د الله په نوم باندې نظر منلی شي، ښه کار نه دی نظر منل. حدیث کې راځي نظر چې معنی هغه بخیل سړی مني، بخیل بخیل سړی وایي یاره که دا مریض مې روغ شو دا شی دې په ما نظرې، که ورک شی مې پیدا شو دا شی دې په ما نظرې، که دا مسافر مې روغ راغی دا شی دې په ما نظرې. دا په مقابل د نعمت کې تا ومنه، مریض دې روغ شو مال یې حلال که د الله په نوم باندې، ورک شی دې پیدا شو دغه شانې مقابل کې دې هغه نظر پوره کړه. تا خو دا بخیل انسان یې، سخي هغه دی چې هغه هیڅ مقابل کې نعمت نشته دی او د رب العالمین په نوم باندې ورکوي، دې ته سخاوت. دا ښه کار دی، خو چې نظر دې ومنه او هغې کې د الله تابعداري وه هغه به وې پوره کړي. خو که چېرته د الله معصیت و، یو سړی نظر ومني، ګناه نظر ومني د بابا په نوم باندې، یا یو د ګناه کار ومني که دا ګټه ما وکړه، دې منطقې ته به یو سینما راوړمه، یو بل کلب به راوړمه، یو بل د حرام کار به راوړمه، نو دغه انسان دا نظر بیا نه پوره کوي. من نظر ان یطیع الله فلیطعه، که ستا په نظر کې د رب العالمین تابعداري وه هغه پوره کړه، هغه تابعداري وکړه. خو من نظر ان یعصیه فلا یعصیه، که ستا په نظر کې د رب العالمین نافرمانی وه هغه به نه پوره کړي. مؤمنانو مسلمانانو، نظر منښتې د رب العالمین په نوم منی، مخلوق موږ ته هیڅ نوع ضرر تاوان او خیر نه شي رسولی. مخلوق د خیر او شر مالک نه دی، د خیر او شر ولا قدر خیره و شره من الله تعالی. امنت بالله کې موږ تاسو ټول یو، د خیر او شر مالک الله دی، برکت والا الله دی، شرونه الله دفع کوي، ضررونه الله دفع کوي، خیر الله راولي. دا ایمان به جوړو موږ تاسو. بل مؤمنانو مسلمانانو، ډیر کړه چې موږ تاسو استعاذه او پناه په مخلوق سره ځینې خلق غواړي. استعاذه عبادت دی، پناه به په الله سره غواړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، اعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. چې څومره آیاتونه حدیثونه ګوري، استعاذه او پناه به په الله سره. من هو چې کوم دی مستعاذ عنه، یا دغه شان هغه به شر شیطان نه به پناه غواړي او په الله سره به غواړي. دا عبادت دی، که یو انسان ځان ته تعویذ ما چولی دی او په هغې کې ډیر خلک دا خلک څه کوي، شیطانانو نومونه لیکي، دا زده کوي، دې باندې اعتماد مه کوئ. د خلکو نومونه لیکي، د شیطانانو نومونه لیکي، د کفارو نومونه لیکي، قارون او فرعون او بدوح او پلانې، د علماو نومونه لیکي، د امامانو نومونه لیکي، چې په دې سره پناه غواړم چې دا شر د دې انسان نه ختم کړي. دا شرک دی،
د انسان په شرک واقع کیږي. بس ته نور خبر نه څرمن کې لبن کړی دی او غاړه ته پروت دی، دینه نه خبرېږي چې دننه پکې څه شی لیکلی دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به سړی به راوسته، ته تایزګرې دمګرې، ته راشه، ته خو اول ماته دا دمونه دي ووایه. اعرضوا علی رقاکم، دا دم دي ماته ووایه چې ستا په دم کې څه شی ته وې، کوم مخلوق نوم پکې یادې، که د رب العالمین نوم پکې یادې. مؤمنان مسلمانان لږ بیداری په کار ده، خپل ایمان مه خرابوئ، خپل اعمال مه خرابوئ. ته به مونځ کې او غاړې ته به د یو شی پروت یو، په دې به ته مشرک. دا مونځ دې نه قبلېږي، دا روژه دې نه قبلېږي، دا زکات دې نه قبلېږي. لئن اشرکت لیحبطن عملک، ټول عمل دې برباد دی. ولې ځان بازابو؟ ځینې علماو یوازې د دې اجازت ورکړې ده چې تعویذ کې قرآن آیات دعایي د الله نومونه صحیح ده، هغه به هم په چټلو ګنده ځایونو کې نه باسي نه استعمالې. خ خبره دا ده چې هیڅ نوع دا شی موږ استعمال نه کړو. د دې په ځای باندې دم ځان په خپله دم کې پایاتونو، الحمد لله، قل اعوذ بالفلق، قل اعوذ برب الناس، قل هو الله احد، درود مخکې وروسته ووایه، د الله حمد ثنا ووایه، نور ادعیا اذکار آیاتونه هغه ووایه. مؤمنانو مسلمانانو، استعاذه دا عبادت دی، او دا په مخلوق سره پناه غوښتل دا شرک دی. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا، إنسانان وبيريان وبسي فغيب علي به فنا غختلا چه پیره ماما ما بچکا هي پیره ماما استاد بوتي ما پیره ماما دلته می داخل قافله واچولا او ده هر شر نه ما تخلاص کا ده شرک ده. اعوذ بسيد هذا الوادي، عربو کی دا عادت مشهورو چې یو ځای له به قافله به یې چوکله، قافله به یې کینوله، شپه به پرې راغله، اواز به یې وکړو اعوذ بسید هذا الوادی، د دې منطقې کې چې کوم سردار پیرې دی په هغې سره پناه غواړم چې ما د هر شر نه وساتي. شیطانان په موږ لوبې کوي، دا حق د الله و اعوذ بالله به دې ویلې، او دا حق تا پیري له ورکه، مخلوق له دې ورکه. په دې عمل باندې انسان مشرک دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هغه فرمایي من نزل منزلا سیده یره شته شرونه شته، چې یو ځای نه ته ورغلې او د یو ځای نه د شر نه وېرېدلې، څه په کار دي؟ دین زده کړه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي یو منطقې له لاړې، یو کور له لاړې، یو ځای له لاړې، یو کلي ته لاړې، او دا کلمات دي ویلې اعوذ بکلمات الله تامات من شر ما خلق، پناه غواړم په الله سره، د الله په عظیمو کاملو کاملو صفاتو کلماتو سره، د ټول هغه شر نه چې الله پیدا کړی دی. حديث كي رأي لم يضره شيء حتى يرتحل من ذلك المكان، هذ نوع زرر بتاتا هذ شيء ونرسي چه دا فالا دي زان وسبارتا تردي بور دا غزينة تسفر وكي دا كلمات يادك اعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. من سونا قسي يادو خرات يادیگي، سونا بغتي يادو رات يادیگي، سندر رات يادیگي، غيبت رات يادیگي، پی غور من سونا انسان تور کو غرات ياد ده. اما څلور پنځه کلمې دعا د اعوذ بکلمات الله تامات من شر ما خلق دا متنې دي، دا ځان سره ولیکه، دا هر ځای کې زما استاد پکاريږي. مونږ کلی لزو، چا اجري لزو، د چا ځای لزو، د چا کور لزو، او دا کلمات هغه ته ووایه د ټولو شرونو الله تعالی ته په امن کې کوي، په الله سره پناه غواړي. مؤمنانو مسلمانانو، فریاد به الله ته کوو مونږ، د الله نه ما سوا نورو مخلوقاتو ته فریاد کول دا انسان دا عمل شرکی دی، استغاثه پریادرس مون الله دی. اے پلانے بابا لاس پنستوری را ورسیګه، اے پلانے بابا را ورسیګه، تبا شو مهلاک شو خپو می خوشی، هغه مونږ څخه واغه دا اولیاء او د نیکان نمونه یادو نه. حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې یو صحابي خپ خوشوله، نو ویل تعس شیطان، شیطان هلاک شي، خو دې کړم و نه دسې بنو دسې چوه شیطان تعظم دغه غټی غټی یو غر د ځانه جوړ کی چې زم څوک ما خو چا کو تقدیر کې الله تعالی کړی و، الله خو کړی او نسبت یې چاته کیږي نه. د شو بسم الله خو دې خو خو بسم الله، د الله په استعانت او په کومک، چې د الله نه کومک غواړم چې الله د دې تکلیف نه ما بچ چې بسم الله. او حدیث کې راځي دا شیطان ولیکيږي ولیکيږي ان د سر میږي غوندې پاتې شو وړوکې دین نه ځان خبر اول پکار دی. نو فریاد د مخلوق ته بنه کې ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، د الله نه ما سوا هغه چاته آواز مکوه چې تاته نه خیر رسولی شي، نه شر دفع کولی شي،
الله فرمای فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين دلار ما سواد بلچانه پریاد وختو پریاد رس الله دې او تا بلچاته چغه سوري ناري واله ظالم شلي ظلم معنا وضع الشيء في غير موضعه کی خستل دې شي بغیر د خپل زینه د आवाज لایق الله او هي الله بسم الله يعقوب عليه الصلاه والسلام زو ورک شو دې بلې بندي شو ابل بس ځان ورک کوې زنه زم دې پور نه تر دې کړی نه مصر نه تر څو پوری چې بنیامین را خلاص وې نه د درې زامونو په غم باندې اخته شو او هغه څه انما اشكو بثي وحزني الى الله خپل پریاد خپل غم خپل درد هغه الله ته ښکار کوم مخلوق ته نه ایوب علیه الصلاه والسلام ډیر عمر په کټ کې پروت دی مریض دی هغه رب العالمین ته آواز کوي اني مسني الضر وانت ارحم الراحمين الله ډیر تکلیف را رسیدلی دی په مریضتیا باندې اخته شوی یم او ستا رحم ډیر زیات دی الله ته په ما باندې رحم وکړي رب العالمین یعقوب علیه السلام ته بچی راوستل په کور یې کړل او د ایوب علیه الصلاة والسلام د کلونو بیماری هغې ول روغه کړه ټول بچي ول بیرته واپس کړل د سرو زرو پتنګان او تاروزکی پرې راوړول د سرو زرو ولی استغاثه او پریاد الله ته من کان لله کان الله له څوک چې الله ته ځان وسپاري الله به ستا دپاره کافي شي خو که بل چاته دې ځان وسپار د الله ولې هغې ته وسپاري مخلوق ته مخلوق ستا ضرورت نشي پوره کولی مؤمنانو مسلمانانو نو دا زمونږ ایمان به دا به زمونږ عقیده یي چې د پریاد زی زمونږ الله دی لا ملجا ولا منجا منك الا اليك حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي لا ملجا الله اذ زاد خلاصي نشته زيد پناي نشته ولا من جاء زيد خلاصي نشته مين كرتان الا اليك مگر تا ته الله ادم عليه الصلاه والسلام چې کله میوه وخړل جامعه تی ودړېدلې منډه واخسته ته ډیر شرم د حیا نه چې بدن می لغړ شو جامعه رانه ودړېدلې منډه واخسته جاخت ونخته الله توي اتفر مني يا ادم ادم ما نه تختي ویلا یا ربي افر الیک تا تختما کم زید پنایر ال راک پنایر ال راک یا الله انبیاء الله ته تختی انبیاء واز الله ته کی انبیاء استغاثه او پریاد رب العالمین ته کی او ما ته پیغمبران امتین او منګه مخلوق ته کو دا څنګه امتیان منګه تاسو مؤمنان مسلمانانو پریاد منګه تاسو الله ته کو ډیر کرت اسمنګه استاد تو کفر سبب د شرک سبب یو انسان په حق کې غلو او زیته آیاتونه او احادیث چې تاسو مطالعه کوي وګورئ د ډیرو انسانانو د کفر سبب د یو انسان په حق کې غلو ده زیته انسان دی عالم دی تاسو پیغمبر جوړ کړي پیغمبر دی تاسو الٰه جوړ کړي سره کافر یو عالم تبه پیغمبر نه وي یو عالم تبه الٰه او معبود نه وي چې دا زمام ولیسه چې ما ته وای چې دا حلال لازم حلال او چې دا وای ما ته وای حرام دی حرام إلا كتابة تاتا بدليل وي كبدليل موي ألا بلا بقردني ملا زمان أستاذ الله الحديث ياتي ألا بلا بقردني ملا نا كده سوية خو عدي بدي بسري مقتدي أبا بتاتا وي طولي بدين ده مقتدي بسر ماني دي بدي خو من نخلاصيو خلاصون بدي ده چه تا ما تبه دا حلال ده كم آيات كي دي حديث كي دي أو دا آيات دي دا حديث دي اختنا كول بكار دي مؤمنان ومسلمانانو يو عالم تا دوم رشان ور كول چې دا غې ته سر ټټول اغې ته پزړ کې په غې کې سر کې خوستل تاسو لیدلې دي دا غې په خپو کې په خپو ځې کې سجده کول عالم دی یا یو عام سړی دی پیر دی او دا سجده کول دا سبب د کفر د دغه انسان سجده حق د الله دی وان المساجد لله دا ټول جماعتونه او زینه د سجده دا د الله دی فلا تدعو مع الله احد د الله نه ما سوا به بل تاسو سجده نه کې عبادت بنه کې دیر خلق تاسو ګوري راځي خپل پیرانو خپل ملایانو خپل مشرانو ته سر ورټی خپل اغاګانو ته سیدانو ته سر ټټی سجدي ورته کوي دا انحناء دا رکوع شدا د الله حق دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه دغه تللی حبشی ته فانت حبشی کی ولیدل چې دغه نصرانین خپل بامبړانو ته خپل ملایانو ته ورخته کیدل او سجدي ورته کول او د سی رکوع باندې ورتلل چې کله صحابه را لویدات مرداران دي دا خدای لایق د سجدی نه دي د دین خو زمون پیغمبر ډیر لایق دی چې موږ ته سجده وکړو او موږ ته ځان خطه کو چې کله را ل پیغمبر سم انسان خطه وای ما دواره منا کړ ولی تر څو ناروا کارو کو
بيد الله بيغمبره ال دخلق فلو بامبران تخكته كيغي ناكار ملايان تخكته كيغي نصرانين دي بيدين خلق دي او من بتاتا نخكه ان ده حق ده الله دي سجده حق ده الله ركوع حق ده الله احترام زان لشي احترام در پكي توقير احترام بد مسلمان كي چ یو سره یو کشر د مشر احترام ونه کی پیغمبر سره زمانه نه ده خو احترام معنا ده نه چې ته د الله حق راواله دی مشر له ورک رکوع او کو سجده او توکا دا احترام نه ده مؤمنانو مسلمانانو دا حق د الله ده پام کو بس ما ته وکړه کیږي نه او کو مخلوق د مخلوق ته سجده جایز وې ما به دې زنانه او ته حکم کړی وې چې هر زنانه د خپل خاوند ته سجده کوي لعظم حقه علیهن د وجد لویوال د حق د خاوند په خپل زنانه باندې چې په دې زنانه باندې د خاوند ډیر زیات حق دی ان چې که سجده ورته وکي حق له نشي پوره کوله خدا حق د الله دی سجده حق د الله دی ورکته کېدل حق د الله دی عالم دی زو ته احترام لرم مولوی سید دی زو ته احترام لرم سید دی زو ته احترام لرم مشر دی زو ته احترام لرم خو احترام معنا بدانه چې زو ته رکوع کوم او زو ته سجده وکم د الله حق بنه ورکوم مؤمنانو مسلمانانو الله تعالى فرمى يا أهل الكتاب لا تغلو في دينكم اي كتابيان وغوري دلانا ويري غي فدي دين كي زيتي مكوي دا زيتي دي كي ديو حق راخلي وبل لي وركي ديو عالم دا رسول حق راخلي عالم لي وركي يا دا الله حق راخلي رسول لي وركي يا عالم لي وركي دا ظلم دي لا تغلو في دينكم دا غلو زيتي مكوي ولا تقولوا على الله إلا الحق فالله ما نبنا حق خبر منكوي مسألة زانكي الله ويلي دي كم زيكي ويلي دي یو زیکی ویلی دی رسول ویلی دی مکوی دسی جرعت دا جرعت مکوی دا دین بالغت ظالم نشت دی او مثلا کئی پر رسول اللہ تفی پا دروغو من کذب علی متعمدن فلیتبوأ مقعده من النار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه مثلا دی وکڑا او اغا ما تا پا سند سر نور رسید لی ما نده ویلی ما پا زمانه که ندی شوی ما ندی کڑی د جهنم کور دي ځان له جوړ جهنم د ور کور دي ځان تیار کړ مؤمنانو مسلمانانو الله تعالی فرمایي وقالوا لا تذرن الهتكم مشركانك د نوح عليه الصلاه والسلام په زمانه کې څنګه کان خلق ود او سواع او يغوث او يعوق ني كان خلق عبد الله بن عباس وي چې مرشلو شیطان راغی دي خلق ته ویل د دې خلق د دې خپل مشرانو د ود او سواع دا خو ډیر یو عظیم خلق او نیکان صالحان د دې شکلونه جوړ کړي او ځکه کې دی اغه له به ورزین تاسو به د هغه عبادت را یادېږي تاسو به عبادت سره نورم دلچسپی زیاتېږي وایخه اغه جوړ کړي ا پیړی چې ختمه شو بل پیړی را لوي دا دسي بیکار او چټی مګنی دا شي شټی نه دی دا ډیر عظیم خلک د جماعتونو نه راولې مخ ته کې دی چې کله تاسو مونږ ته ونه دی ته هم پکې مخ راځي مؤمنانو سلام په دې طریقه معنی شرک را وسته شیطان په خلکو کې دا هغه بوتانو بندګي شروع کړه بيقول لا تذرن آلهتكم داخل آلهة مبردة دي عبادة ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا دا دي باباقان ودا قبرون معبودان ونمون دا مبردة دي عبادة كم زينا سوچوك كم زينا دا شرك راغي دا تعظيمنا چه داي دا الوهيت درجة ولوارك مؤمنان مسلمانان نن قبر لتلي تلويخ غزا قبر دي څلويخ غزه قبر ادم علیه الصلاه والسلام شپېته غزو او دا غین اورس ته دغه شانیدا مخلوق د انسانان کمیږي د ګناونو په وجه باندې حدیث کې راځي کمیږي دا کمه اوس تاسو ګوري کم حتره ورسي دا به نورم کمیږي به په جنت کې بیرته مؤمنان د ادم علیه الصلاه والسلام په قد او قامت معنی د عیسی علیه الصلاه والسلام په عمر معنی درې د شکل عمر بدی او قد او قامت بدی شپېته زرا او څنګهلی د ادم علیه الصلاه والسلام په قد او قامت دا مخلوق کمیږي قبر تا غزه پر جوړ کړي هغه پکې روبوټ اپروت دی وې دا تون غټ قبر په اسی جوړ لږه داسې سنیش کوله دا شالونه چې پراته دي دا دومره اوچت ته جنده چې په ولاړه ده دا دونه قبه په جوړه شوی ده قبه ځان په خپل نه جوړه تا جوړه کړل جنده په تا ودره ولا سلویخ غزه قبر له تا جوړ کړي دي خپل خزنه جوړ کړي ابي ته عبادت او بندګی کې ولي عقل نکار خپل کار الله وی هغه په دیم نه پويږي ایانا یبعثون چې دی به کله راپورته کیږي او ته د ځین ناری او سوری وي دا غلو د اولیاء او د علما او د قبرونو والا او په حق کې مکه وي په دې باندې سړی کافر کیږي په دې باندې سړی مشرک کیږي الله وی مدینه کې یو څه کسانو د خیبر جنسي د یو پیر مریدانو
او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بچی غسوري ناری واجدا ژوند دی ما ته ورځ ویل مال دا مکه وای پیغمبر صلی الله علیه وسلم مړ دی هغه تاسو خبر نه دی الله ته आवाज وکوي نه دا زمنګ د پلانی پیر نوم یو لواخص پلانی پیر عقیده ده مالک د پلانی پیرم ده دا عقیده خطا ده دې توازونه مکه وای دون جرأت وای چې دا پیر زما په دې عقیده باندې جهنم ته ځي زو سر زر کوي زما دې جهنم لیدل نه دی ځکه داسې جرأت کوي مون دا منذ عبادت او بندگی ته په خاطر معنی کو چې د جهنم نه خلاص شو او دا وایي سره جهنم نه پېزم پیغمبر صلی الله علیه و سلم یو سریه او قافله جهاد ته لګلی و هغه امیر چې مقرر کړی و چې ورسې کل نه وتل وایي زستاسو امیر مې او وایي ورشي ټول لار شي لرګی را جمع کړي ټول لار لرګی راوړ ډېرې جوړ وایي دې ته ور واچ ور وراچ هغه امیر ته دې ته وایي زستاسو امیر مې وو زما تابعداری به تاسو پرزده پرزده اوس وردانګې دی ورته صحابه ته ویل مونږ چې دا کلمه وی لا اله الا الله محمد رسول الله مونږ ایمان قبول کړی دی مونږ جهاد کوو په دې خاطر باندې چې ورنه بچو ته مونږ په دنیا کې ورته ودارته دا خبره دینه مونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم لکه چې واپس رالل واقعیو ته بیان کړه وی چا چې ورته دانګلې وی اوس په جهنم کې پروت وی اے عقل مند اے مؤمن اے مسلمانه د دنیا او د اخرت د ور نه ځان وساته یو سړی چې په یو نظریه او عقیده باندې جهنم لذیذ داغه نه بیزار ایم از داغه نه بیزار ایم از داغه نه بیزار ایم از داغه سره نه ایم داغه د عقیدین داغه د عمل نه داغه د مفکورین داغه د نظر نه به ته بیزار ای ولی تاسو سره جهنم لاله شم ولی پیغمبر سره جنت لول نزم ولی د ابو بکر او د عمر او د عثمان رضی الله عنهم داغه په تابعداري کې جنت لول نزم چې ستاسو په تابعداري کې زه جهنم ته لاله شم نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي اے خلکو لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم یو به زما په حق کې بغلونه کوي ما به د الوهیت درجه ته نه رسوي زه ستاسو الہ نه یم زه ستاسو معبود نه یم فانما انا عبد الله ورسوله زه د الله بنده یم د الله رسول یم فقولوا عبد الله ورسول الله بنده او د الله رسول موږ تاسو مانځو چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دا عقيده سيده من سبا خلق را فاسيدل پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي دو نور نه پیدا دي بشر نه دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم هميشه ارزه کې حاضر ناظر دي ارزه کې حاضر کتون کې ولیدون کې خو الله دي د الله صفات را واس پیغمبر صلى الله عليه وسلم لور کا هغه د دین یریدو امر یو کار اخلاص کړ لا تطرونی زما په حق به غلوزه ته نه پیدا الله صفات به مال نه را کوي يا اكرم الخلق ما لي من الوذ به سواك عند حدوث الحادث العمم قصيدي جوړك لي بردي پونو ماني استغي ماني عبادت کي ارسار ارما خامقسن وي اي پټول مخلوقاتك عزت مندا سدي مالر چتا د پرياد بل چاته کوما بل چاته پرياد نو کوما په لوي لوي مصيبتونو کې بتاته پرياد کوم من مخته په جان د پرياد مستحق ذات سوق لي الله الله ته پرياد کوم ایوب علیہ السلام یعقوب علیہ السلام ټول پیغمبرانو ټول ائمو د دین هغه الله ته فریاد کړی دی او زه به پیغمبر سره فریاد کوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وفات شو عمر فاروق رضی الله عنه باران نکید استسقاء تراوته استسقاء مز د باران چې راوته عباس رضی الله عنه راو وې درو دا پیغمبر سلام ترو وې سمنګ عربا چې کله به موږ ماره باران نکید پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا هغه به دعا وکړه نتاب باران وکړه نن هغه وفات دی منډې دا عباس دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم تر دې او د دعا مونږ ته تا واسطه کو عباس از مونږ د پاره دعا وغواړه د ژوندۍ سړي دعا سیده دعا وغواړه دعا وخت ولې ک پیغمبر صلی الله علیه وسلم انت پروتو دا عمر ول ورته چې پیغمبر صلی الله په جون کې ورته مونږ د دعاګانې کولې باران پکېده اوس را له دعا وغواړ چې باران وشي عمر ورغه نه زمون پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چ تاسو تمسک او اعتماد تمسک منګولی په کتاب الله او سنت رسول الله لګوي او به خلفای راشدین دغه دین دغه عقیده اختیار کړي مؤمنان مسلمانانو ورزما په حق به غلو نه کوي زیاته نه کوي نو ته خلق چغه وای سوري ناری وای حاضر ناظری غنی ځنی خلق دی تاسو مشران ولیدلی په مانزه ځای کوله پری دغه ځای کوله ځای پری دی په خپل مخ کې شه دا ځای چاله بر خدا دا پیغمبر راځي دلته ودریږي ای به دبا دونه به ادب چې پیغمبر راځي نو به میراب ته ول نه پریده به د امخ کی امامت ته ول نه پریده چې هغه دې ورسته و درو ځا په ست ته مخ کی شوی
دون عقل نشته. ابو بكر رضي الله عنه يا رزي پیغمبر صلى الله عليه وسلم قبادت له منزنا وقت شو لا اون رسید صحابه ته الله پیغمبر را اون رسید نو ته مخ کې شمز را لګوې ښه مخ کې شو چې کله په منزه جریان کې داخل کې پیغمبر صلى الله عليه وسلم راغې چې خلق بغت پیغمبر چې خلق ټول زیات پر خود آن دل تراو رسید خلق ټوخي شروع چې پیغمبر راغې ابو بکر ته فتح ور کوي چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم راغې ته ولاړې ابو بکر چې سترګو ګډونه کې وګتل پیغمبر صلى الله عليه وسلم ولاړو د سر اورس چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اشاره کړو درېګه و درېګه و نه نه هغه د سر اورس تش پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخکې باقی مونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم پوره چې کله سلام وګرځي ابو بکر و ولي و نه درې دي ما دا و نه د ابو قحافه د زوید لپاره دا مناسب نه دي چې د الله رسول دی ورسته ولاړ یو د ابو قحافه زوید مخکې ولاړ نه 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 دا زما لپاره مناسب نه دي او د دې لپاره چې الله سمې صدې خلکو لپاره مناسب دي چې پیغمبر لزی ورسته بری دي او خپل مخکې و درېږي دا څه د زما د عقل معنی بنا دي لا تطروني پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای مکه وی غلو سما په حق کی کما اطرت النصارى عيسى ابن مريم لك سنگچی نصرانینو د عيسى او د مريم په حق کی غلو او زيته کلو فقولوا عبد الله ورضاه د اله او د الله زوی ورته یو درند خدایانو ته وته یو مکه وی سما په حق کی دا زيته نو مومنان مسلمانانو تیر کرتی انسان دا دین غنی مسلمانی غنی او هغه پسې هغه په شرک او کفر کې واقع شوی مؤمنانو مسلمانانو الله تعالی فرمایي قل انما انا بشر دي خلق ته وای زه انسانم انسان لار لرم مور لرم نسب لرم غزوه حنین کې ویلي وای انا النبي لا كذب انا ابن عبد المطلب زه پیغمبر ما دروغ جن نیم او زه د عبد المطلب زه ما د تخت والا نیم ټول ملګری و تختیدل او دا په میدان کې کلک مضبوط ولاړو مانا دادا چې نکلری نسب لري بني هاشم دی انسان دی خزی لري در پی راضی تکلیف پی راضی یو ورځ کور ته راغې وای په سر می درد دی عائشه نه چې غکل په سر می درد دی مریض وا ادم سره چې غکل وای زما په سر درد دی مانا دادا پیغمبر باندې درد راضی انسان دی انما انا بشر زه انسان ما زما په حق و غلوز ته نه کوي زه اله نیمه معبود نیمه زه حاضر و ناظر بار زه کې نیمه انك ميت وانهم ميتون ثم ملکی پیغمبر او داخله ملکی تا معنی مرگ راغله دي خخشوه دي قبر لري انما انا بشر مثلكم استاسغون انسان ما خو فرق داده زمنګه او پیغمبر فرق سي دا يوحى الي پیغمبر صلى الله عليه وسلم فرمای ما دا وحي کیږي تاسو ته وحي نکیږي پیغمبر معصوم دي د ګنا نه پچ او موږ نه ګناونه کیږي نور په انسانيت کې بشريت کې زمون سره شریک دي انما الهكم اله واحد اغه واحد هذا تستاس معبود استاس لا يقطع عبادت يوازي يو الله دي هيت سو نوع عاد انواع عبادت بتاس الله ما سوا ده بل چل پار نکوي فمن كان يرجو لقاء ربه كذا الله دي دار غوالي ده الله دي دن غوالي الله دي زمو استاس تور نصیب ده دي لوي نعمت دي ده الله مخت قتل كذا الله دي دار او دي دن وملاقات غوالي فليعمل عملا صالحا طول اعمال دی په طریقه د پیغمبر وکي صلی الله علیه وسلم او دا غلطه خبره ده چې پیغمبر تل له خو مونږ ته دین ناقص پرې خېد نه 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 امام مالک رحمه الله فرمایي وای من ابتدع بدعه يراها حسنه هغه څوک چې په دین کې یو نوې کار پیدا کړي او هغه ته خوي فقد زعم ان محمدا قد خان الرساله د دعوه وکړه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر رسالت او نبوت کې هغه خیانت کړی دی نعوذ بالله یو ذره خیانت نه ده کړې یو ذره زیاته کمی نه ده کړې ولو تقول علينا بعض الاقاويل لاخذنا منه باليمين الله تعالی فرمایي کما معنی دی یو ذره خبره زیاته کما وکړه په خلاص باندې ونی سمو د مری رګونه باندې پرې کما پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ذره زیاته کمی خیانت نه ده کړې مؤمنان مسلمانانو هر عمل کې زمونږ استاد او بار د پیغمبر اقتدا شته ولا يشرك بعباده ربه احد کده رب دې دار غواړي درب ملاقات غواړي نو د الله سره په دې عبادتونو کې د الله سره په الله په کارونو کې د الله سره د الله په نومونو کې د الله سره د الله په صفاتونو کې د الله سره په حکم تشریکي په دې دین کې هیڅوک مشارکو هیڅوک نه پیغمبران نه بادشاهان نه ملائک نه اولیاء نه نیکان او نه بدان
رب العالمین دې موږ تاسو ټول نظریات عقیدی د توحید د الله وګرځي. رب العالمین دې هر نوع شرک موږ تاسو وساتي. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والف بين قلوبهم واصلح ذات بينهم. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الكفر والكافرين والشرك والمشركين ودمر اللهم اعداءك اعداء الدين. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ترينبي أشاريا يو منارفم.